بسم الله الرحمن الرحيم دي وقت کې موجودي په یو پندال کې راځي مشوي واده ده رفي الله نو خوره پروگرام ده واده ده دلته درانه مشران ناسي دي دوی نه به تاسو هم کو کرامت رو را سره ده تاسو ډیر ګوري دوی نه به تاسو کو چې دوی واده په حق لبانې سوي هي کرامت به یو جهان مننه سپی سیب نن دا خوشاله یو موقع ده او دا زمو خوره ده نو موږ دا غسر خپل د مینې غا اظهار وکړو دا ټول موږ فیملی ممبرز یو او موږ ډېر ښه انجای کړه ډېر خونم ته واغې سه همیشه په خادو کې په خوشحالو کې داسې قسم پروګرامونه په کار دي او ستا ډېره زیاته مننه ډېره مننه مهرباني خوشحاله شي او دې خنجر خنجر پاڼو سره پټې جی بابو لالا څنګه ښه ټیک ټاک جوړي الحمدلله سوې د جمیل رفی واده دی سوې دی په دې ته موږ ډېر انتظار وکړو او ورځ الله پاک راوستله پرون تیمرګره کې ده ولي ما او ما خامې پېښور کې ده او ماشاءالله لر او بر ټول پښتانه راغلي دي او الله دې دوی له دغه شاده نورې خوشحاله جوړه کړې ده ډنګ ډونګ دام خورې دی که نه ده ماماګان راغونډ شوي دي او ماشاءالله دا خوشحالي دوباله شوله دا پروګرام خلک د شپې کوي تاسو له ورځې شروع کړې ده ولې دا به څلېرې ګنټې جاري انشاءالله انشاءالله جي او رفي الله له مبارکي ورکړي او مبارک دې شي او کله دې الله تعالی وغله دوه غبرګ برګ زامن درکړي له خیره ډېره مننه مهرباني امین ثم امین وکیل صاحب راسره دی وکیل صاحب څه وی ډېره مننه روژا نه داسې ده چې د پښتو روایت هم دا دي چې غم کې جڑا خون کوي او خادای کې چې کله ډنګ تکور خون کوي او چې کوم خادای کې ډنګ تکور نه نو هغه زوی مشه د پښتنو روایت مړه کول لی ژوندې کول نه دي بدا غوږم خوره ده بچیم ده او موږ وایي چې بس په دې خادای کې چې کوم دا ټول خپل خپلوان ماشومان لوی د لری لری زین راغون شي او د دې نه مزه مو اخلي مبارکي مو ورکي او پروګرام انجوی هم کی ډیر مننه مبارکي ورکي بالکل د نړۍ کومې نه ټول ته تاسو ټول ته رفي الله خاص کر موږ مبارکي ورکو بیا بیا دی الله دی ولا دا خادي چې کوم دی نورم خکی او په موږ دی الله خپل رحم وکړي امين کتونکو دی وخت کې د واده زلمه دی د دنه ته پوس کو چې دا د واده زلمه سوي ګوره د خوشحالي ورځ ده او څه دې سوي السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی الحمدلله رفي الله کې رفي الله دی هغه ټول کتونکو ته هم چې د نوم رفي الله دی ښه جميل نه دی ښه کنه شکر الحمدلله واده وشو الحمدلله خیر وشو شکر دی څه خوشاله کنه فیلینګ دې سړي دا ماماګان میرا غون شوی دی ماما زامن دی ترور زامن دی ډیره مزه کوي ماشاءالله د لری لری نه راغلی ټول الحمدلله او دا ما په خوشاله کې شامل دي د دوی ټولو شکریا سره تاسو تاسو موږ له ټایم وستو راغی ډیره مننه شکریا ته چې کله دې په کرسۍ باندې کېناستې که نه تا ویل څېره راوړئ دا څه لوبه وه نو دا خو خامخا ته څېره چې نه وي پرته نه بیا به پته نه لګي چې یاره واده زلمی کم یو دی نو دا د دې یاد دی لکه دې کې پته لګي دې کې پته لګي یاد ډیره مننه الله دې خادي بختوره کړه دعا برته کوو یو خوږ انسان رحمان کاکا را سره دی رحمان کاکا څه وی رحمان کاکا څه وی رحمان کاکا دا وای دی یو ناینا هغه قسمت نه هغه سپی تختولی و پکې چړي په هغې کې خنچیانی نو سړی پسې ډېره منډه ووهله خو ویل زه بچیا په خوراک کې به پته لګي وروسته به پته لګي فی الحال د ده مبارک شه بیا دې مبارک شه او والله دې پته به څنګه وروسته لګي رحمان کاکا دا راغلی نه چې وایي پته نه ده لګي تجربه زموږ نه بس دغه خل به مې لکه ناست یم دته بس دغه تجربه نور هم پکې څه شته خامخا پکې ډېر څه دي مبارکي ورکې رپي بالکل مبارک بیا دې مبارک شه بیا دې مبارک شه صاحب صاحب ډیر مننه یو جهان مننه شکر تدیر نه په خیر راغلی ډیر مننه جی دومره مزل وکړو واده لرالی د رفي الله څه یار فیلینګ څه دي یاره فیلینګ خو ډیر ایموشنل یونین د خوري واده دی او ډیره مزه مو واغېسته غرمو ته ناست یو او دا زمونږ چې کوم هغه لوکل فنکاران دي هغو ډېره ښه دغه پیش کو او ستاسو هم ډېره شکریا کوو چې تاسو راغلي او مطلب زموږ سره خرچه مرچه دې پکې وکړه په واده پالک دې پیسې وشیندلې بس څه دغه مو کوو
لګ ډېر خو چا ویل تا ډېر زیاتې پیسې وشیندلې لګ ډېر پر ریکارډ زه کراولم چې به سار له پته لګي لګ ډېر لګ ډېر ډېره مننه مهرباني خوشاله شي هلکه د لالاجي چې څومره م صفت وکړم دا کم دی او دته به کېنم دا ټول ماته ګران دي خدای ماته ډېر زیات ګران دی خوږ لالاجي څه وی الله دې خوشحاله را صافي صاحب تا زمونږ دا ګیدرنګ او زمونږ دا راټوله او زمونږ دا خوشحالي چې دی نو دا د سکرین په مخه باندې راوستل د دې لپاره اولن شکریا ادا کوو او د دې نه پس دا ده چې دا واده غم خادي دا خو بانی دي او دا ګیدرنګ وشي کزن راټول شي مرګري راټول شي یاران دوستان راټول شي ګپې شپې ولګي او هغه ټیم چې دی نو هغه خسته کی خطیر شي خوند یې واخلي نو د دې لپاره د رپیولا مشکور یو چې هغه دا واده پروګرام په کې راغی او د دې د ماماګانو د ترونو د دې هم شکریا ادا کوو چې هغه دوی له ښکلا ورکړه او دا واده چې دی نو دا نور هم ښایسته کړو لالاجي چا ویل پیسې ډېرې زیاتې وشیندلې دا رښتیا دي کې دروغ دي یاره د سرکار سړی چې دی که نه نو په دې کې به ته لږ کمزوری راشم نو چې خرج کوي نو لاول لس پیرې سوچ کوي که نه ځکه چې حالات تاسو د نن سبا پته ده او بیا چې د کور مشر یي نو هغه ډېر په احتیاط قدم ږدي نو په دې وجه لږ احتیاط کوو زړه خو م ډېر څه غواړي خو څه وکړو بس خپو کې م بیړۍ دي رپی الله له مبارکي ورکوي لالاجي ډېر زیات دا خوري له مبارکي ورکوم چې الله د ده را روان ژوند په خوشحالو تېر کړي او د دواړو دا مرګرتیا چې ده نو دا الله تعالی په دې کې خیر او برکت واچوي او د دوی د را روان نسل دپاره دا د خیر ذریعه وګرځي امین ثم امین زبیر خان څه وی بس رپی ته مبارکي وایو ډېر ډېر او ستاسو هم ډېره زیاته مننه چې دا پروګرام هم جوړ کړو بالکل جی موږ ډېر نه راغلي یو او دې ټولو ته انشاءالله بیا پر بیا مبارکي وایو څه وی یې د ټول نه پہلا خو رپی ته مبارکي د ټول نه پہلا خو مبارکي ده خو دومره وګړې ده کنه چې رتویل نشم مخکې ویډیو کې مو قتل کنه دا ټوپونه والا غدا ده ښه څه وی یاره بس دا خو یو خوشحالي راشي دا انجوای کول پکاري او بس رپی ته مبارکي ورکو پروګرام خې او یاره مزه خو ډیره ده ماشاءالله دی حال ته بزی یاره زه بولی نه ورا کم کوا صحیح ده ته څه وی بچیا زما دا وی مچې رپی ولا څه ډیره ښه انجوای واده وکړو مونږ غوړ پکې راټول شو او تاسو هم شکریا ادا کوم چې زموږ نه انټرویو واسته موږ وردا د کرامت بي دي پخې پخې خبرې کوي څه وی مرشا ټول نمک خو د ټول نمک خو د تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو موږ نه پرم تنگ نه وخت کې ټیم راکو ها او رپی له غو زموږ د ترور زوین نو موږ ډیر مبارک ورته راوځو راوځو تیری څه وی راکځو نه زبس پروگرام ماشاءالله ډېر خپل روان دی او مزه کوي ماشاءالله ها څه وی ماشاءالله مو چې زبردست ښه بالکل مونږ خو بس اسلام آباد نه ځان راورس او رپی به سپیشلی کال کړیو نو مال چې راوسته دی وینا دا نو تک خو ضروری دی رپی مبارکي ورکړي ډېر زیاته د زړه د کومې نه مبارکي ورکړي الله دې خادي بختور کړي امين امين زموږ دعا دی جی اسلام علیکم څنګه حال خیر دی حالات خو دي ټیک ټاک مو کومه ګیر کړی جی څنګه حال شکر الله کرم د رپی واده دی سوای دی والی دیا والی سو خود داوی مچ ټول نغټ مبارکی ز حاجی عبد الجلیل لور کوما چې دا هغه په زامنو کې دا لاولانې خوشحالي وا او الله پاک ډیر په خیر وکړه او الله دې تل او خاد آباد لري او رپی ته ډیر ډیر مبارکی دینه مخ کې مغه یو کې خو زنه او معذرت غواړم هغه مبارکی ور کوما جی صاحب لا او دا ټول کریډیټ حاجی عبد الجلیل تزی او نن ډیر د خوشحالي موقع ده چې په خیر د یو مشر بچی دا خوشحالي سر ته ورسی نو خوشحالیان دي مبارک شي او ټنګ ټک مشر ماما هم دي ټنګ ټکور هله کده واده لک سوي دا زمو مشر ماما دي ټول نه مشر سنولا او جی دا نو ډیر ډیر ګران دي ځکه چې ته دا کورسین را پاسې دی ودل دي ځان چې ما ته ټول ماما ګان ګران دي سرستا سو اړ یو راته ګران دي او تاسو ډیر شکریا دا کوم چې تاسو راغی وخم را ویستو د خپل مصرفیات نم وخ را ویستو راغی د دې لپاره تاسو ډیر شکریا سا خادي بختور کی ټنګ ټنګ ټکور جاری دي او خوانته علي او ستام ډیر مهرباني چې دومره وخت دی ویستو را لیو دي خوشاله کی شامل ته مننه مهرباني خاکتون کو ډیر زیاته مزه وکړه
او الله پاک دې دا خادي دې مختور کی او ډیر زیات خواند دې نو زبو سره مدا خواګه خواګه من مان راغلی دې ټول تاسو هم قتل دبل پروگرام پور خپل رور او جناب کرامت صاحب لور کی اجازه پلوه الله مسپارم الله پامان.